علیکم. خسته او خوګو ملګرو، زه په دې خبره کې هیڅ شک نه ګڼم چې زموږ رونه تاسو ټول خسته پښتانه موږ سره ډیره زیاته مینه کوي. تاسو موږ سره مینه کوي د دې ثبوت ورکولو دپاره ما سره ډیر ښه یو مواد پروت دی، هغه تاسو ته وړاندې کوم. د هغې نه مخکې زه د سرونو د سفر یو نوی اپیسوډ سره د خپلو استادانو او زما په پینل باندې ناست رونا مرګري په کیمرو باندې ډیر ښکلي ښکلي خلک، ډیر ماهر خلک ما سره ناست دي، زه د دې ټولو طرف نه هم تاسو ته ډیر ډیر سلامونه وړاندې کوم. ستاسو مینه وخت په وخت ما ته په ټلیفون په ذریعه، د خطونو په ذریعه زموږ چینل ته، زموږ دوستانو ته، زموږ رشتہ دارانو ته، زموږ چې څونه کولیګز دي، څونه ممبرز دي زموږ د دې ټیم، په هغې کې زموږ ټول سټاف هر سړی شامل دی، وخت په وخت ستاسو مینه او ستاسو ستاینې موږ ته ملاویږي. خو پریکټیکلی زه د ملک نه بهر تللی وم تقریبا یو نیم هفته مخکې، او زه قطر ته تللی وم. د قطر د دوها چې کوم پښتانه دي، کوم ملګري دي، هغوی به پوه شوي زما د قطر نه نوم اخیستو نه مخکې به هغوی پوه شوي چې زه د کوم ځای خبره کوم. انتهاده ما دومره مینه دومره خلوص د هغه ځای نه ځان سره روړی دی چې زما خیال دی چې دا جون تیر شي او زه ستاسو د دې دومره مینې جواب به تاسو له در نه کړی شم. پښتنو ښکلو ملګرو، موږ ستاسو په دې مینه باندې آباد یو. لکه چې ما مخکې ویلی وو چې دا زموږ طاقت دی، ستاسو دا مینه، ستاسو دا اپریسیشن زموږ طاقت دی، او په دې باندې موږ نور موټیویټ شو او موږ تاسو ته ښه کار کولو کوشش کوو همیشه. دغه ښه کار موږ نن بیا وړاندې کړی دی او یو بل ښه کار کولو کوشش هم کړی دی. تاسو ته یو ډیر ښکلی آرټسټ سندرغاړی ما نن میلمه کړی دی ستاسو دپاره چې تاسو هغه ډیر زیات خوښوئ، د هغه مختلف کلامونه تاسو ډیر خوښ کړي دي. زه زر تر زر هغه تاسو سره انټروډیوس کول غواړم او نورې خبرې به رستو کوم. نو ما سره دې ټایم ناستې د ښکلی آواز مالک اشرف گلزار. اشرف السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه اشرف؟ خیر دی، طبیعت هم ښه دی، ټیک ټاک تاسو ښه؟ صحت دې ښه دی، ټیک ټاک. ویلکم، زه تا ته هرکلی وایم. مهرباني، تشکر. ستا ډیر زیات فینس دي ماشاءالله، خلک تا سره ډیره زیاته مینه کوي او ځای په ځای ستا فرمایشونو به هم راتله موږ ته، او د هغې نه علاوه زما او د همایون صاحب او د بلوچ صاحب موږ پلان کړی هم وو کیو لیست کې ته زموږ وې. موږ خلک مخکې نه پلان کړي وي زموږ په لیست کې ته وې. نن هغه ورځ راله چې ته موږ سره ناست یې. مهرباني ستا او د همین بھائی او د بلوچ بھائی او ستاسو د ویټی خیبر چې څومره ګروپ دی هغې زه ډیر شکر گزار یم او ډیر خوشحاله یم چې تاسو ما ته بلنه راکړه. ډیره مهرباني. ښه، خبرې به کوو، ګپ شپ لګو. د دې محفل آغاز مونږه د چا د کلام نه کوو، او ته پخپله خپلو کتونکو ته وایه. سیدا ګل مینا کلام نه، او ټکی داسې ټکی دی چې زړه لرم، ضمیر لرم، زه اخر انسان یم، څه چې رانه شوي دي پوه نه یم، نه دان یم. راځئ چې دا واورو، هغې نه بعد نور ګپ شپ پلیز. زری زری کړه
Shivi di puinayam nadan
ډیر ښه مهرباني ته دومره کمزورې مهرباني ولې وې ته خوشحاله نه شوې زما په داد باندې ولې نه ډېر زیات خوشحاله شوم ما اشرف د پښتنو خبره کوله وختي کړه چې بهر دا پښتانه مونږ خلکو سره څومره زیاته مینه کوي ډېر زیاته لکه بهر نه مراد ځکه چې هغه مسافر دي کنه دلته خو کوي کوي مونږ سره ډېره زیاته مینه او هلته څومره زیاته مینه کوي ستا خو اتفاقات شوي دي ته خو بهر تللی راغلی نو څومره زیاته مینه کنه مونږ لکه په جولو جولو هلته نه مینه او خوشحالیانې چې روړ هم هم کنه لکه چې ښه ډېرې بورې یو سو د پاکستان نه کنه او هم کمې پروزي کنه بس مونږ زوم د هغې د خوشحالۍ دپاره نو هلته زمونږ نور څه داسې کار مار خو نه هم هغې خوشحالۍ دپاره لاړ شو بالکل هغې خوشحاله کړو بس هغې مونږ ته مینه راکړي بالکل خو لکه زه په دې حکله ویم چې مخصوص څوک نشته دی چې که زه دا ووایم چې یاره یو کس ما سره مینه کوي نو تا سره نه کوي دا چې څونه دي او مونږ څونه سندرغاړي یو یا څونه موسیقاران یا زمونږ استادان میوزیشنز هر چا سره هغې مینه کوي او ډېر قدر کوي بس په مسافرۍ کې خو اسم انسان ډېر زیات تشنگی محسوس کوي کنه د پښتو او د پښتنو او د ټول لکه زه چې قطر ته لاړم نو هلته زمونږ ډېر درون خوږ چې کوم زمونږ د پاکستان امبیسیډر دی سفیر صاحب چې کوم دی هلته اصغر خان افریدی صاحب نو هغې زه میلمه کړی یم وم او هغې چې څونه قدر او زمونږ دا پروګرام دومره په شوق سره ګوري زمونږ خیبر دومره په شوق سره ګوري داسې بیا جانان بنگش سو او بیا ګل یوسف حجی صاحب شو او انو شو انو زما میجی بیبی انو چې کوم دی ډېر ښکلی او دغسې عمل شو دغسې نور ډېر کسان سراج دی نور گلزار حجی صاحب دی دا ټول کنه نو هغې چې څونه مینه هلته نه روړه تا سره ځکه دا شیر کوم چې ستا ډېر زیات چکر لګي ته یو ای ته چکر لګي نو لکه دا چې مونږ څونه استایونو ښه خبره ده او دا خلکو ته ویل پکار دی چې مونږ لاړ شو مونږ له څونه عزت او څونه قدر او څونه زیات زمونږ هغې خیال ساتي هلته کنه لکه سړی وایي چې بالکل په لاسونو کې اوچت کړي وو کنه زمونږ د آرام او زمونږ د خوراک او زمونږ د ناستې او د پاستې او د هر یو شي کنه نو مونږ اوس خپلو کتونکو ته څه وړاندې کوو زه غواړم چې دغه زه سفیر صاحب ته خاص طور باندې او دغه ټولو ملګرو ته ډیډیکیټ کوم زما خیال مونږ د حمزه بابا کلام وړاندې کولو والی نو د حمزه بابا کلام وړاندې کوو او دې نه بعد تا دپاره ما ډېر ښایسته سوالونه ساتلي دي ډېر ښایسته ګپ شپ لګوو نو دا د سفیر صاحب دپاره خاص طور باندې هغې ته مونږ ډیډیکیټ کوو
اشرف ډیر مزه کې لګیا دی او ډیر ښکلی موسیقي زموږ شروع شوه خپل باره کې لګ راته وایې لکه دا دلته سیریس یې که نه په عام روټین کې یار بس عام روټین کې زما همدغه سیریس یې ښه نو لکه موسیقی دی څنګه شروع کا دا آغاز دی څنګه وکړو کله درته محسوس شو چې ته موسیقی کولی شې چا درته وویلې پخپله دې دا فیصله وکړه چې آواز مې ښه دی یا چا درته وویلې لږ غوندې بریفلی مونږ ته دا جی داسې وه که نه چې ما مخکې تبلغه کوله که نه او مزه ها ماشاءالله تبله دې ما پہله تبلغه کوله بس هغې نه بعد بیا ما همداسې دیره کې مو باجه راواخیستله یاد خورا ده نه بس ما به آواز دغه کول بس دا کې دوه درې کسان راغله ما ته ستا خو ډېر ښه آواز دی او ته گانه شروع کړه بس هغې نه بعد بیا زه گانې ته دغه رښتیا ویلي دي بالکل رښتیا ویلي دي او هغه واقعي او هغه خلک په ټول عمر کې نه هېرې چې ته چا درته دا مشوره درکړې ده او واقعي ټیک خبره وه نو بیا دې باقاعده زده کړه بیا مې زده کړه وکړله ښه چا نه دی زده کړه زما خو پهله استاد ستار استاد وم ښه بیا هغې نه بعد گلزار علم ته مې شکر ورکړه ٹھیک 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 ٹھیک
دو اس لکه کلاسیکل از د کول دی شروع ک کنا لایت از د کول شروع ک یار سر جی کلاسیکل خو ما ستار استاد ته شکر اور کړه او ډیر ماهر استاد دی ډیر زبردست او بس هغه نه بعد بیا زما نو گلزار سے مجره ډیر زیات پسند وکنه ډیر زیات مې خوخه صحیح بس بیا مې هغه ته دا اور کړه ایش شکر استاد ستار استاد پخپل زبان یو ډیر مې استاد او گلزار استاد پخپل زی یو ځان لیو ډیر لوی نوم او ډیر کنټریبیوشن دی دا وی پښتو موسیقي لپاره موږ راغوښتي موږ بیا به م ولته تکلیف ورکو نو ډېر ډېر ښه لګي لګیا دی او اوس د دې نه بعد موږ څه وړاندې کوو خپلو کتونکو ته دې نه بعد خو چې په کومه ګانه زما خلکو سره پهچان شوی دی هغه ګانه به ورته وړاندې کوم ډېره ښه ده هغه کومه ګانه ده ووایه پخپله پرون نه معلومې دی پرون نه معلومې دی نو پرون ولې نه معلومې دی ریکارډینګ ته راغلی ریکارډینګ ته ویل سیډ ویل سیډ ډېره ښه خبره دی وکړه پلیز پلیز Oh, damn.
ګاډي.